او صبر په هجران کوي ډیر ظلم په ځان کوي او داسې خو کافر نه کړي سچ مسلمان کوي او زړه مې د ماشوم غوندي ټول کارونه وران کوي او زړونه د حسد نه ډک ذکر د جانان کوي او مونږ باندې زمونږ پیسې خوري په مونږ احسان کوي او دوی به څنګه سپوږمۍ ته ځي جنگ لا په ډیران کوي او سود خوري اقامت کوي غل ورته اذان کوي او دلته کې مرګونه هم چپ شا اوس پریان کوي او خور ته حصه نه ورکوي ودرېږي بیان کوي او خپله بې ایمانه دي شک مې په ایمان کوي او څنګ بنو مشال وایا بې لتا گزران کوي.